बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद लरम چې تاسو په روغ جوړ او خوشاله وي او ژوند په مزوق په دوستانو د آخري زمانه آخري زناور لګړ بګار ښکارا شوی دی او دغه کې پکې باندې ډیر زیاته تباہی کړی دا دیر کې سوابي کې مردان کې دوستانو د لګړ بګا د کوم خانه راغله ایو کلی کې شپږ ماشنانه وړي دي مونږ خپل بچي حفاظت څنګه کول شو مونږ څنګه د لګړ بګي شر نه محفوظ پاتې کیدل شو د باره کې بس ټول معلومات په دې ویډیو کې شریکو او کدا سو ټول معلومات باندې ځان خبره ولغواړي مونږ ویډیو ځان ساتر اخیره پرې وګورئ چې کوم ملګری مونږ په چینل باندې نوی دي اخو دې مونږ چینل مخه ځان سبسکرایب کی دوستانو لګړ بګړ د آخري زمانه آخري زناور چې انګلیش کې وتا هاینه ویل شي او دا چې کوم ځای کې ویني بوی وته ویر شي د اغه ځای کې منډه کی نو چې کوم اصل مشنان چې دی هغه وړوي هغه امن خوږیږي نو هغه چې څنګه هغه ویني بوی هغه باندې ولګي لګړ بګا هغه کلی طرف ته مخ کی اور هغه طرف ته روان شي دوستانو لګړ بګې ډیره زیاته تباہی کړی دا یو کلینا شپږ مشنانه وړي دي په یو ټیم کې ولې دا لګړ بګې چې دي دا په ګروپ کې رسی دا ځان ته نه رسی عموما خپل حفاظت لپاره افریقي طرف ته خلک داسې کوي چې هغه په ګروپونو کې ګرځي څنګه چې څوک خوښ شي هایناز باندې یعنی لګړ بګې باندې دي چې سمل ولګي او هغه طرف ته شکار ته روان شي هغه چې څنګه ویني سمل بوین کې هغه شکار طرف ته راوځي او هغه ځکه ډیر زیاته تباہی کوي څنګه چې کې پی کې کړی دا دوستانو لګړ بګې نه بچ کیدو دوی طریقې دي یو چې تاسو چوکې وکي خپل کلی مالات حفاظت خپل وکي ولې چې کلو کې کورونه لری وي او لګړ بګې په ګروپونو کې شکار کوي او چې کوم کور ته نه وځي نو الته خاډه تباہی کوي خلک چې پويږي لګړ بګو خپل کار کړی وي لګړ بګا چې دا هغه کور ته نه وځي خلکو باندې حمله وکي خلک تر بتر سي چې کوم ماشوم چې وي هغه د پر آسان ټارګټ وي هغه ځان سواخلی او ځنګل تشي هغه نه بعد هغه ماشوم لاش کله نه کله ملان شي ویل چې د دومره خطرناک جناور دا چې دا اډو کې ها اخري دوستانو د نه حفاظت د پر خدا را ګروپونو کې ګرځي دوا په دوا ګرځي یو کاسته مګرځي چې دوی یو کاسو ګدي ک بوډا وی ک ځوان وی ک زنانه وی دوی دی باندې نه ویږي او دوی چې ټول نه غټ ټارګټ ده هغه ماشوم خپل بچي حفاظت خپل وکي دې کې حکومت لګیا د تاسو سم امداد کوي او تاسو خپل امداد خپل وکي دوستانو د بره کې تاسو سره دا کمنټ سیکشن کې خپل رائے اظهار ضرور وکړئ والسلام